بسم الله الرحمن الرحیم. راځئ نن څه خواږه پاخه کړو. که څوک هم د خوږو شوقین نه دا خواږه پاخه کوي او د چایو سره انجوی کوي. نو هغې لپاره موږ واخلو معده او هغې به موږ واچوو لږه شانده کې مالګه او غوړي. هغه به ښه داسې میکس کړو. دا په غوړو کې ښایسته راځي. تیل پکې اچوئ هم صحیح ده، خو دا د غوړو ښایسته راځي. ښه بیا میکس کړئ چې داسې وګورئ چې داسې لاس کې داسې موقع کېږي، نو بیا په هغې کې تاسو اوبه واچوئ. دا به نرمل واغږئ څنګه چې موږ روټو لپاره واغږو. ښه ښکلي به یې داسې واغږئ. دا چې څومره ښکلي واغږئ هغومره به دا ښایسته راځي. او بیا بل طرف ته یو لوښي کې لږ شانته کې غوړي او ایل والئ او هغې به معده واچوئ او هغه به ښه ښکلي داسې میکس کړئ. هغه به ښه ښکلي داسې میکس کړئ چې داسې کریم شکل کې راشي. او بیا به هماغه اوړه موږ راوالو. هغې له موږ داسې 10 منټ ریسټ ورکړی و او هغه بس موږ راوالو او داسې یو شوټ به ورته وغوړو. په هغې باندې معده واچو او دا پرې ښکلي داسې بیل کړو. بیلین سره به یې ښه ښکلي هوار کړو. هغه روټۍ به د دې نه موږ جوړه کړو. دا چې څومره موږ نرۍ کړو هغومره به دا ښکلي راځي او د دې هغه پرې به بېلې بېلې کولاویږي. نو دا موږ ښه ښکلي بیلین سره غټه کړه او اوس چې دی نو اوس موږ چې کوم هغه د معدې او د غوړو هغه کریم شکل کې کوم پیسټ جوړ کړی و هغه په دې باندې موږ ښه ښکلي داسې ولګو. ښه د برش یا د لاس د مدد سره به ښه ښکلي پرې هوار کړو. او بیا موږ دا داسې د رول په شکل کې داسې ښکلي راتاو کړو. ټول به ښه ښکلي داسې آرام سره راتاو کړو. ډېر زور ور له نه ورکوو چې یو بل سره ډېر ونه نښلي. او بیا به یې داسې ښکلي په یوه وړو پیسونو کې داسې کټ کړو. هغه چې داسې ښکلي کټ کړل هغه به داسې آرام سره کټ کړو. ډېر زور بر لاس کې نه ورکوو. بیا دا یو بل سره ډېر ونښلي او بیا پکې دا کم دا لهرونه چې ښکاري دا پکې بیا نه جوړېږي. او بیا به یو بیلن سره داسې هوار کړو. دلته به ته غوړي موږ نارمل ګرم کړو. ډېر به یې نه ګرموو چې دا زر ونه سوځي او زر سره نه شي، چې آرام سره دا سره شي چې دننه دا پاخه شي. او ګیس به ورته میډیم ساتو. دا موږ ډیپ فرای کوو چې دا کرنچي راشي او ډېر به یې اړو راړو نه په یو سیټ باندې ښکلي فرای کړو او بیا به یې په دې بل سیټ باندې راواړو. او بل طرف ته دا ماشیني او په اغوستي و هغې نه مې دې لپاره چاشني تیاره کړله. او دا وګوره ښه ښکلي را فرای شو په میډیم ګیس باندې. اوس دا موږ به دې نه رابار کړو او بیا کومې هغه چیني او چاشني چې موږ جوړه کړې وه په هغې کې به یې داسې ډیپ کړو او واپس به یې راوچتو. ډېر ټیم یې پکې نه پرېږدو، لږ شان به پکې ډیپ کوو او واپس به یې راوچتو. او په روژه کې خو هسې خلکو روژه مات نه بعد څه خوږو ته زړه کېږي. نه دا ټرای کوئ، ډېر زیات مزېدار وي. بای.